کاش کې تا د هغه وخت حالت لیدلی شوای چې هغوی د دوزخ په غاړه ودرول شي. په هغه وخت کې به هغوی وایي چې کاش کې څه داسې چاره کېدای چې موږ بیرته دنیا ته لیږل شوي وای او د خپل رب نښانې به مو دروغ نه ګڼلې او ایمان به مو راوړی. په حقیقت کې به هغوی دا خبره صرف له دې کبله وکړي چې په کوم حقیقت باندې چې هغوی پرده غوړولې وه په هغه وخت کې به هغه بې پردې څرګند د هغوی په مخ کې ایښي وي. او که هغوی بیرته د خپل پخواني ژوندانه لوري ته ولېږل شي نو بیا به همغه هر څه سرته ورسوي چې هغوی ورڅخه منع کړی شوي دي. هغوی خو دي دروغجن. له دې امله د خپلې دغې هیلې په څرګندولو کې به هم له دروغو ویلو څخه کار واخلي. نن دوی وایي ژوند چې هر څه دی صرف د همدې دنیا ژوند دی او موږ به له مرګ وروسته هیڅکله دوهم ځل پام نه څکولی شو. کاش کې تا هغه منظر لیدلی شوای چې کله دوی د خپل رب په وړاندې ودرولی شي. په هغه وخت کې به د هغو رب له هغو څخه پوښتنه وکړي آیا دا حقیقت نه دی؟ دوی به ووایي ولې نه؟ ای زموږ ربه همدا حقیقت دی. هغه به وفرمایي ښه نو اوس له حقیقت څخه د خپل انکار په مجازات کې د عذاب خوند واخلئ. زیانمن شول هغه کسان چې له الله سره د خپل یو ځای کېدو خبرې دروغ وګڼه. کله چې په ناڅاپي ډول هغه ساعت را ورسیږي نو همدا خلک به ووایي خواشیني ده. له موږ نه په دې کار کې څومره نیمګړتیا وشوه او د دوی به دا حال وي چې په خپلو اوږو به یې د خپلو ګناهو پیټه یې راخیستی وي. وګوره څومره ناکاره پیټی دی چې دوی په اوږو اخلي. د دنیا ژوند خو یوه لوبه او یوه ننداره ده. په حقیقت کې هماغه د آخرت مینه د هغو خلکو لپاره ډیره ښه ده چې غواړي له زیانکارۍ وژغورل شي. نو آیا تاسې له پوهې څخه کار نه اخلئ؟ ای محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته ښکاره ده چې کومې خبرې چې دا خلک جوړوي پر هغو سره ته ځورېږي. خو دا خلک تا نه دروغجن کوي بلکې دا ظالمان اصلا د الله له آیاتونو څخه منکري. له تا نه مخکې هم ډیر پیغمبران دروغجن ګڼل شوي دي خو هغوی په هغه دروغجن ګڼلو او پر هغو کړاوونو باندې چې ورسول شول صبر وکړ تر دې پورې چې هغو ته زموږ مرسته ورسېده. د الله د خبرو د بدلولو وس په هیڅ چا کې نشته او له مخکنیو پیغمبرانو سره چې څه وشول د هغه خبرونه تا ته رسېدلي. بیا هم که د هغو خلکو مخاړونه ستا لپاره د زغملو وړ نه وي نو که دې زور رسیږي په ځمکه کې تونل ولټوه یا اسمان ته زینه کېږده او هغوی ته د کومې نښانې راوړلو هڅه وکړه. که الله غوښتي وای نو هغوی ټولې پر سمه لاره راغونډولی شول. نو ناپوهه کېږه مه. د حق بلنې ته هغه خلک لبیک وایي چې اورېدونکي دي. پاتې شول مړي نو هغوی خو به الله له قبرونو څخه راپاڅوي او بیا به هغوی د هغه محکمې ته د وړاندې کېدو لپاره بیرته راوستل شي. دوی وایي چې پر دغه پیغمبر باندې د دوی د رب له لوري کومه نښانه ولې نه نازلېږي. وایه الله د نښانې نازولو بشپړ وس واک لري خو له هغو څخه زیاتره خلک په ناپوهۍ کې اخته. په ځمکه کې خوځېدونکي کوم ساکښ او په هوا کې په وزرونو سره الوتونکي کوم مارغه ته وګوره دا ټول همدا ستاسې په څېر انواع دي. موږ د هغو د تقدیر په لیکنه کې څه نیمګړتیا نه ده پرېښې. بیا دا ټول د خپل رب لوري ته ورغونډېږي. خو کوم خلک چې زموږ نښانې دروغجنې ګڼي هغوی کاڼه او ګونګیان دي په ترږمیو کې لوېدلي دي. الله چې چاته وغواړي ګمراه کوي او چاته چې خوښه شي پر سمه لاره یې برابروي. دوی تر وایه لږ شان غور وکړئ راوښئ که کله پر تاسې باندې د الله له لوري کوم لوی غم راځي یا وروستی ساعت را رسیږي نو آیا په هغه وخت کې تاسې له الله نه پرته کوم بل څوک بلئ؟ وایئ که رښتیني یاست. په هغه وخت کې تاسې همدا الله بلئ. بیا که د هغه خوښه شي نو د هغه غم یعنی مصیبت راوستل پر تاسې ځنډوي. په داسې وختونو کې تاسې خپل انګیرلي شریکان هیروئ. له تا نه مخکې مونږ ډیرو قومونو ته پیغمبران لیږلي او هغه قومونه مو په کړاوونو او غمونو اخته کړل تر څو چې هغوی له عاجزۍ سره زموږ په وړاندې سر ښکته کړي. نو کله چې زموږ له لوري پر هغو سختي راغله نو هغوی ولې عاجزي غوره نه کړه. خو د هغوی زړونه لا نور هم سخت شول او شیطان هغوی ته ډاډینه ورکړه چې تاسې چې څه کوئ ښه کوئ. بیا کله چې هغوی هغه نصیحت هیر کړ چې ورته شوی وو نو موږ د هر ډول سوکالۍ دروازې د هغو لپاره پرانیستي تر دې پورې چې کله هغوی په هغو نعمتونو کې چې وربخل شوي وو ښه ډوب شول
نو موږ په ناڅاپي ډول له هغوی ونیول او په دې وخت کې د هغو دا حالت چې له هرې ښېګڼې څخه ناامید وو. په دې توګه د هغو خلکو سټه ویستل شوه، یعنې بیخي پرېښو چې هغوی ظلم کړی او ثنا ستاینه ده د الله رب العالمین لپاره. ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایه کله مو په دې هم څه فکر کړی دی چې که الله ستاسې لیدنه او اورېدنه در څخه واخلي او ستاسې زړونه مهر کړي، نو له الله نه پرته بل کوم خدای شته چې تاسې ته دا قواوې بیرته درکړی شي؟ وګوره په څه شان موږ بیا خپلې نښانې دوی ته وړاندې کوو او بیا دوی ورڅخه په څه ډول سترګې اړوي. ووایه تاسې کله په دې څه فکر کړی دی چې که د الله له لوري په ناڅاپي یا څرګند ډول پر تاسې باندې عذاب راشي، نو آیا له ظالمانو پرته به نور څوک هلاک شي؟ موږ چې کوم پیغمبران لیږو د همدې لپاره یې لیږو چې هغوی نیکانو ته زیری ورکوونکي او د بدعمله خلکو ویرونکي اوسي. نو چې کوم کسان د هغوی خبره ومني او خپله کړنچاره سمه کړي، د هغوی لپاره هیڅ ویره او خفګان نشته. او کوم خلک چې زموږ آیتونه دروغ وګڼي، هغوی ته به د خپلو سرغړونو په مجازات کې عذاب ورسي.